السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا بدي مبارك درسونو كي جاغ تعلق ساتي الله سبحانه وتعالى لكتاب سرا او الله سبحانه وتعالى بكلام باني دبويدو سرا تعلق ساتي او بدي مبارك درس كي ان شاء الله من سورة يوسف شروع كو دولسم سپاره کې سورۃ یوسف دولسم سپاره آخرنی مخونه یې سورۃ یوسف سورۃ یونس سورۃ هود د کې اکثر د پوخانو امتونو واقعات چې الله سبحانه وتعالی وی ولي تبا کړی بس وې تبا کړی هغه اکثر واقعات یا تیر شوی دی یا غوازیه دی او دا دوره خاص تعلق ساتی دا احکام سره و سورة یوسف هم یو واقعه دا که سوک اجده هم یو قصه دا و دا دیر پر بیانو چه نن سبا دا فتنو پر دور که دا فتنی پر زمانه که سورة یوسف تا دیر زیاد ضرورت لرو منگ او پا دیوانی پویدو تا ان شاء الله ده سورة يوسف نبا شروكو سورة يوسف ده مكي سورة تي يعني هجرت نمخ كي نازل شوي او بدي كي يوصل يهول سيتون دي او دول سركو غاني دي او يوسف وطبا دي ويزا كي دي كي دي يوسف علیه السلام واقعا ده رئيسي موضوع واقعة أغدى يوسف عليه السلام فدي سورة كي رسول صلى الله عليه وسلم تتسلي ورقل شوي دا أو دا غير اشتنوالي بكي بان شوي أو من قوي جلال سورة مكي دا يعني دا هجرت نمخ كي نازل شوي نو دا هجرت نمخ كي پا مكة كي رسول صلى الله عليه وسلم تدير تكلفون ملاو شوي الله سبحانه وتعالى دا سورة راولي گو اشاره ده بکی دیتا چی سنگه چی ده یوسف علیه السلام ورونو ده یوسف علیه السلام سر زیاده کرده و اغیه کوئی تا غزار کرده و اللہ سبحانه تعالی ده کوئی نبچ کو و اغیه کامیابی ور کرده و اغیه مشر کو و اغیه زور ور کو و اغیه خلق چی کمو ده اغیه سر زیاده کرده و ده یوسف علیه السلام سر اغیه ده یوسف علیه السلام نبخانه و غوخته و ده غشان ده پیغمبر صلی اللہ علیه وسلم چلا خلق کولا تکلیفونا ورکی پا مکہ کی یورز با دی سراشی چی اللہ سبحانه تعالی با عزت طول دل ورکی دا مکہ بم دے فتح کی و دغ خلق با مجبور شیستا مافی وقتلو تا لگا سنگ چلی یوسف علیہ السلام رونو دا یوسف علیہ السلام نا مافی وقتا ام دغ شانو شوا کرا چی رسول سم مکہ فتح کرا او دا قریش دا غرغت مشاران رایلو پا رسول سلم پسی و دا غنے مافی وقتا چی منگا تانا ما فی وارو او منگا ملنکی نو دیر پار دا صورت پا دا غزی کی نازل شوی پا دی صورت کی ناشنا حکمتون او فوائد او زبا حتی الوسع کوشش کوم چی هر فائدہ او هر حکمت دا غی سر ودریگو دا غی سر سوچو کو پا غیبانی زن پوکو او خصوصا زوانان دا زوانان دا پار دا صورت بیا رزیت قیمتیه چه ده فتنو پا دی دور که خصوصا ده موبایلو پا دی فتنه که و فحاشی و فسق و فجور او هر طرف تا زنانه و هر طرف تا تیویانه و دیشونه او هر طرف تا تصویران
نو په دیسی وخت کې بس کې په دیسی وخت کې بکې هغه چې یوسف علی السلام سره کړی واغه په پزان کې راولې. یوسف علی السلام یو ځوان الکو دا غم شهوتو دا غم زلو دا غم دیسی څنګه جن انسان اخر سک کمالو پاغه کې هغه په دې صورت کې بیان شوی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. ألا علم ديددي تكوب معنى باندي. تلك آيات الكتاب المبين. دايتنا دا كتاب دي تخكار بيان كي المبين خكار دي اخكار بيانك دي كبر روسي جلا قرآن ناني زمان پر ازل دي روس وزي دي زياد سلم پر روس وزي چلا كي يو خو غريبانا ناس تا قرآن پا مجلس كي دي خو قرآن نيش راغسته دوم روتا درون دي دوم اگران دي. الله اكبر. الله شكر و باسي چی دی قرآن تا دا کتا دا ویل دیتا استاسان کلی کنی دام گردی گران دیدی بازو تا قرآن را غستا غیتا کتا داو تا دی گران خکاری او دیر او جماعتی نباد چی دوی کم گران کارو نکی کن لا نیم کجوری پا خلکی و مندی وی پا دی روڈ بانی لیکن لک سبرو که لک گزارو که منزو که پکی دا ما خواهوی تا دا منزو نغم را غست. او دا قرآن داده تا پا راغسته گران دی بس پا تا گران شیه چی دا بزر علمه و دا بزر کلاومه و دیتا با گوره ما او بیا با پویگم چی دا وز پا پلانیزی که خبر روانه و با دی غریبانه و منازله و سوزی دا غریبانه اندی صحیح غریبانه اندی چی قرآن مخی تا پروت تا خود راغستو راغستو طاقت نشتی دا غریبانه اندی وی نرازی مالا روایل ایزده بشی کنه لذی وی منه، اوس ما دا دعای تو وی که ونه ولایت شو، اوه می بکن، کسته اوس غلطی او جواب کی صحیح که، کسته تکه بکی تا سو غلط وی آغاز سکی، آغاز صحیح که ایدارشان نو سنجی چی توی دیسی او سنجی چی زدم، غلطی بکیم صحیح شو، پت را تم ولگی دچی پلانیزی کی سبق روان ده، نو ما خیت بسته سو خبر مرجی خواهیم ما خبر خبر او کرده چی زمان بدهی زل سوژی بده خلقو. چه قرآن تو خواهی برود و راغسته اینش. تلک آیات الكتاب المبین. دایتنا دا کتاب دی چخکار بیان کی. دایتنا خکار آیتنی او قرآن واضح ده دیس قسم خبر منکسر مخ که تیر شیری بی تفصیل تا زورت نیشت قرآن بانی سره پویی خوب شرط دی چه کوشیشو کی محنتو که دی بازو دا قرآن بانی دا پویده دا گران کلی دی دیر او نتا با قرآن نیش پویده او دا دیر پار دومر علوم پکار دی و دیر پار دا پکار دی و دا پکار دی یعنی مقصدی داری چه دا قرآن سکا تاکی که دا خکوله در خمو یو کپلاولا جوڑا که مزدارا سار ما خامی خکولاولا خکولاو خو زن بچه دا پو نکی ویده دا علماو کار دی عوام پا دینا پویی خالک دا قرآن صرف علماو لراغلی نو تلک آیات الكتاب المبین اللہ ویده دی کتاب دا ایتو نسی دی خکار دی واضح دی چی سوک پیزن پوکی اغوی پی پویی انا انزلناه قرآن عربی یقیناً منگ نازل کرده دا کتاب قرآن پا عربی جبکی لعلکم تعقلون ندید پارا چیتا سبکی سوچو کی دا فضیلت تی دا عربی جبی و سوچت فضیلت تی واللہ لازم چیر توی دنیا دا جبی را جبکی او دا غوی اغا فضیلتو نا در عربی جبی دی فضیلت تنیشی رسیده اینا انزلناه قرآن عربی دا خو ننسبه دا خلق بیدین شو دا غرب او انگریزان او دا غوی اغا
ناس ته پاسته او د هغوی هغه ثقافت او د هغوی هغه چلونه زموږ د بیدینو مسلمانانو ازده کړو، نو اوس ورته هغه عربي او ته سپکه ښکاري او هغه انګلیش او فرانسي او جرمني او پهدې کمې کمې ژبې دي دغه به وی راوی په هغې فخر کوي. الحمدلله موږ که فخر کوو نو په عربۍ باندې کوو. انا انزلناه قرآنا عربيا، قرآن په عربۍ ژبه کې مطلب دا شو ای مسلمانه که زما به خبره پوهېږي دې کې سوچ وکړه، الله چې دا قرآن کله وی نو په کومه ژبه کې ویلی؟ عربۍ کې. جبریل علیه السلام ته اورېدلی دی، بیا جبریل په کومه ژبه کې ویلی؟ په عربۍ کې. رسول صلی الله علیه وسلم ته بیا رسول صلی الله علیه وسلم په کومه ژبه کې بیان کړی؟ عربۍ کې. نور د عربۍ کوم فضیلت تاسو غواړئ؟ د پښتو مختوب دې سیرته کېدی، څه ته به کېدی؟ سیرته کېدی. یاد یې نه کړي د عربۍ په مقابله کې. دغې ژبې څه فضیلت دی؟ دروغ هغه فضایل کوله څوک جوړوي دا کوم چې چې قوم پرست دي. آدم علیه السلام ژبه وی پښتو وه، نور څه مېلاو نه شو، نو آدم علیه السلام ژبه یې پښتو وکړه. نور بعض دومره تعصب درې خپلې ژبې دپاره او قوم دپاره چې دا په کې وي که یعنی د پښتو سره زه جهنم ته تلو ته تیار یم خو چې پښتو سره لاړ شم یعنی جهنم ته. دا تعصب او دا قوم پرستی او د ژبې سره دا محبت دا دې سیر ته کېښودی شي چې کله د عربۍ تذکره کېږي قرآنا عربیا. وجه څه ده؟ په ټولو ژبو کې واضح ژبه او چې سړی پرې زر پوهېږي هغه عربي ده. په دې مسله ډېر سخت په آسانۍ سره پوهېدی شي. دلته د ملګري راشي نوي نوي او هغوی هم په دې عربۍ باندې زر پوه شي، خو زه یو عربۍ راولم چې زموږ د پښتو ازده کړي. څه بخیال دی ازده به یې کړي؟ نه نه، څه وایي کلونو کې څو ټکي ازده کړي؟ خو ګرانه ژبه ده، کله ازده کېږي؟ بیا راشه دې نورو قومونو دې ژبو له راله اردو له بیا هم گزاره کوي داسې عالمي غونته کې دی اسانه شوي ده دې لاس. او بل چې په کې بعض الفاظ داسې دي چې هغه د عربۍ د ژبې سره لږې لږ دغه شان فارسي ژبه ده، خو دا بعض پکې ډېرې ګرانې دي. حاصل د خبرې زما دا و چې عربۍ کې چې الله دا قرآن نازل کړی دا په وجه دی چې عربۍ ژبه څه ده؟ اسانه ده. بله ده چې ډېره بلیغه او پراخه ژبه ده. نو یو شی دی لکه اوس مثال کې ازمری دی، د ازمری په عربۍ کې تقریبا د څلوېښت نه زیات نمونه دي. د یو ازمری د څو نه زیات نمونه؟ څلوېښت نه زیات نمونه. د تورې تقریبا د شل نه زیات نمونه دي. تورې ته د شل نه زیات نمونه وایي. او د دې په عکس باندې دا نورې ژبې لکه اوس انګلیش واله په انګلیش کې به لسو شینو ته یو نوم وایي، لکه دومره تنګه ژبه ده. لسو شینو ته یو نمونه. دا به ته بیا د موقع په مناسبت سره معلومه چې دا سړی کم شی یادوي. هغه هغه ټکی ووي دې ټکی کې خو دنه لس شي نه رارو، د ده کوم یو مراد دی؟ هغه به اوسته هغه موقع ته ګوري. عربۍ ژبه یو شی ده او شل نمونه دي، یو شی ده څلوېښت نمونه دي. دا د عربۍ ژبې فضیلت شو. ضعیف حدیث کې دا هم راځي چې د جنتیانو ژبه به څه وي؟ هغه به عربي. او که موږ ته د دې پته مو نه لګېږي چې جنتیان به په کومه ژبه کې خبرې کوي، حساب کتاب په کومه ژبه کې کېږي، داسې نقصاني نه. بس کسان په دغې کې لګیاي مونځ به نه کوي ګورئ، خو دې سره غم دی چې قیامت به ورځ به حساب کتاب په کومه ژبه کې کېږي. هره ژبه کې چې کېږي، خو که تا نه تپوس وکړو چې دا مونځونه دې ولې نه کول، ته به څه جواب ورکوې؟ دې سوچ وکړه، د په دې غم کې پروت ته وي دا قیامت پر ورځ به کومه ژبه استعمالېږي؟ حساب کتاب به په عربۍ کې کېږي که په بله ژبه کې به کېږي؟ مونځ یو نه کوي، خو دې غم کې دی جنت کې به کومه ژبه وایو؟ ته خو ول هغه کار وکړه کوم دلاسې چې سړی جنت ته ځي، بیا به وروسته د ژبې غم کوو. د دې مثال دی چې کور یې لا جوړ کړی نه او لیټونو غم راغستی سي شي لیټونو به څنګه لګوو؟ بجلی لیڼ به له کوم ځای نه راولو؟ ځمکه رښتې وي نه ځمکه نه وا به لو، خو لکه لیڼ به د کوم ځای نه راولو؟ بس خمه قل نه ځمکه لا نه راغستې، آبادي نه شروع کړې، د بجلی کیسې بګې کوي. نو دې خبرو پورې موږ خلک دا فایده مند خبرې نه دي.
ها دومره چې عربی جبه مبارک باز روایت راغلی دغه سندن کمزوری دي چې د قیامت پر ورځ او د په جنت کې جبه چې دغه کومه وي هغه عربی نور د یوې جبه مبارک هیڅ نشته د یوې جبه مبارک او چې یوې پکې وي کنه نو زمونږ د بګراله کړه نه لا زمونږ د بکې مراله او حق حق ته او حق د ټولو نه زور ورده حق د ټولو نه زور ورده اگر کده حق زمونږ د پښتو د ثقافت د جبې د عاداتو دغه خلاف می بینو لعلكم تعقلون دي دبر تسوقي سوچوك نحن نقص عليك احسن القصص من بينو بتا باندي دير خيست بيان بما اوحينا اليك هذا القران بدي وجهي وحي شروع كريد من قتاتا ددي قران احسن القصص دي قصيتا او نور قصوتم الا احسن القصص ولا نحن نقص عليك احسن القصص ولي زك ديك بلاغتي ديك فساحتي ده بترتيب سرد سبحان الله تسبويني تي ده واقع الله بكم انداز بياني بعض زينو كي خبر الله وكدكي وبعض زينو كي مختصر كي ده حكمت بتم بيانو تي دي قصه كي الله ولي ده خبر مختصر كي او دي زكي ولي وكدكي ده خيمي وحكمت بلدا احسن القصص بديلي غور قصه وغور بيان چې د دې په سند کې زر برابر شک نشته يوسف عليه السلام په قصه کې کوم چې الله بیان کړی دا په دې کې زر برابر شک نشته کوم چې په صحیح حدیثونو کې بعض زینو ته اشاره شوی ده بعض خبرو ته په دې کې زر برابر شک نشته کوم چې موږ د ځان نه جوړ کړی دي نو هغه څومره شک پکې دی او سو پیسد شکی ده سو پیسد او قصه بتا اس تا بیان کما از امک ده حضراتی چی کئی کنه یوسف علیہ السلام قصه و ده زلیخی قصه چی اگوی روالی نه پا قصه سا اووی بیا ده زان نه پا کی زیادات کری انشاءاللہ زیبا زیبا اگی تا اشاره کو چی دیسی دیسی گره ندی شوی وإن كنت من قبلي لمن الغافلين أجر كويت مخكد دين خام خادنا خبرنا پیغمبر وی در قرآن دنا زیری دون مخکی او دی وحی درات کون مخکی تنا خبر تا تا پتم نو جری یوسف علیہ السلام قصه سا قصه دا دین بل سمزبوط دلیل زتا سول راولم چنه پیغمبر سر علم الغیب غنیشتی دا خسفارت دی پا قبر پرستو تصوف والا بانی و پا بریلیانو باندی چاہوی دا پیغمبر صلی اللہ هر خبر دی اللہ تیو ان کنت من قبله لمن الغافلین مخی دا دین چلی یوسف علیہ السلام قسمی تا تا بین کردوی تا تا پتم نو چلی یوسف علیہ السلام قسم سا قسم او سا قسم روڑی دا غی تفصیل روڑی اذ قال یوسف لأبی کلچی ہوئی یوسف علیہ السلام اخبر پلارتا یوسف علیہ السلام زویده یعقوب علیہ السلام ده او یعقوب علیہ السلام زویده اسحاق علیہ السلام ده و اسحاق زویده ابراہیم علیہ السلام اللہ دی در طول سا زو ملاقات پا جنتونو کی نصیب کی یو حدیث کی داری چی صحابہ کرامو در رسول سنت پوسو کچھ یا رسول اللہ عزت من انسان سوکتی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگو صحابہ کرام تپوس دیوی خبر مبارک رسول صلی اللہ علیہ وسلم جواب بل ورکو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم عام تپوس کئی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم فنبی اللہ یوسف یوسف علیہ السلام عزت من انسان دے ولی لیکن چی دے پیغمبر پلاری پیغمبر بیداغ پلار پیغمبر بیداغ پلار پیغمبر بیداغ پلار پیغمبر تشی نسو مجھت لیجرے دا نسب دے دا میں وہ کڑی دے دا نسب سناشنا طول پیغمبرانو سلسلے دا السلسلہ تو ذہبی دا سروز رو کڑا دا طول طول اچھت انسان آنتی خاندان و نسبم دیسی مزکی چیز طول کڑی دیسی دا نیکان و خلق را روانے باز خبری دیسی چیز انسان پلاس کی انسان پلاس کی نہیں کلا کردی سڑک کوشش کئی چیوشی
خو هغه نه کیږي. مخامخ سړی دغه هدایت ته چا په لاس کې؟ د الله په لاس کې. خو موږ به کوشش او محنت کوو. یوسف علیه السلام وی خپل پلار ته، نو څوک ته پلاری؟ یعقوب علیه السلام. یا ابت پلار زما، دیزی که مسئله اولنی مسئله اگه ده چه پلار تاواز که نوم بین اخلی ادب بی که، او در پلار بی ادبی ده چه تاغه تاواز که و داغه نوم اخلی. طول انسانان ده بی ادبی گلنی طول، او چه کمی که اگه با ده انسانان و داغه رواد جدا ده. بی ادی سر دوی مسئله اگه ده چه ده پلار نوم اغسته پیو خبر کی، پیو خبر ورکولو کی، پیو واقع بینولو کی، دا بید بی نده. اگر که زمان پختانه دا هم بید بی گنی، دا غوی دا عرف مطابق خودی که دوم سختی نده پکر. نپلار بی پا پاکستان کی، پا افغانستان کی، بی تبا دیتا پوز پا سعودی کیو که خودی نوم نالی. آغا خبر با جوی را جوی، یعنی که بدی تنو گنانگاری، یہ سپا خبر وکو دوان پلار دا نوم دی. ایو ما بشرا غلو نومی راتوی سمسلکی نوم مای ما تخپل ثلاثی نوموی پورا نوم، یا غوی اسماعیل زمانو دیر مای پورا نوموی لکا، وی محمد اسماعیل مای پورا نوم پورا، وی محمد اسماعیل خان نمائی دیگه تسو کرو دو نومونی دیگه تزان درو غزیات کرو زرد پورا نوموی ما محمد سا نوم دی نا، خان سا نوم دی نا، سر پلار نوم دی نا، پورا نوم ستا وی ستا ستا دا پلار ستا دا نیکا دیده پورا نوم وی خواد داوی وی بیا دیر پا مشکل دا اولا خلین دا غلپاز رو گوت نو دی حتم رسول ندی پا کار سیده پلار مخامخی دیسی تیم که دا غلا نوم آغسته بغیر زورتا دا بیده بیدا او دیسی ندا پا کار خوچی پلار نی یایی او یو خبری تا زورت را غی ستا پلار ستا خواه که ناسته او تانه تا پوسو شو دا پلار دی سنم دی رو روه چی لطه ولی کو یا بل سمسله کی تا خبر تاوی را تاوی چی نومی داده نومی داده و دا خواه که چی ناسته نه نوموه ها دیکی ایس بیده بی نیشتی دیکی سا بیده بی نیشتی داشن دا نیکه نوم آغسته بلکه دا نومونه چی وی راوی دا سلی تا یادی نو دا نسب دا سلسله با دی جوندهی پاتی شی و زمانگا پختانو تا شرطیه نوه دیس خو تا قوم نسب داو تا معلومی چی کمو تا معلومی خو دیس خو تا استا استا دا نیکه سوکو معلومی و تا اکثر تا بگده خپل نیکه نوم نده معلوم نو دیو بار سا ثابت کی چیز سوکی ما چاو تاوی تا سوکی زر دا پلانی زوی ما خب پلانی را چا زوی ده اللہ دیو بخی بس درازی که مقبره که پروت تخبر نسب بیان که زی دا پلانی زوی ما اگه دا پلانی اگه دا پلانی اگه دا پلانی و دیس روانش ایکیس بیده بینیشت نو باز خبرو که من دا زن نچی ده سختی اگه دی رزیت کری ده يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا إبلارا يقينا ما ولد اليول استوري والشمس والقمر أو النور وسبوغمي رأيتهم لي ساجدين ولد الماغوي تمات سجد كونكدي دخوب لدلو یوسف علیہ السلام لڑ پلار تے ہوئی دیکھ فائدہ پلار دا دید پارا دے چیزوے لور کشرام با دا غصر مشورہ کئی دا غنب تپوس کئی اغب دا غوی پا ہر خبر کی عیسیٰ اخلی دا اکثر پلاران دا بچو پا تربیت کی کامیاب نے دی اکثر پلاران زدانے ہم چلک اکثر پلاران اگوی بچی دوی ور تربیت چکم ورکڑ پائی کی دوی کامیاب شیوی نری یو وجہ دا غیدہ چینا پلار
د دې زوی سره د دې بچی سره شریک کیږي نه د بلې خبره کې. او درغه یوسف علی السلام بچا بسی یعقوب علی السلام بسی پلاره غیهان زوی یول استوری مولیدو نور او سومی می ولیده چې ماته سجده لګی خبره غو اوریده کیراستو ها کین خبره تفصیلی به وک زمونږ په پلانونو بسی چې لار شي استاد مسلې تب وزغلی تب کنزلی وکي تب بدیری وی ما سره ټیم نشتی زه د پالتوخ کارما زه دې ګونې ته دی ګوره زه دې شکل ته دی ګوره زه بد تمیزه زه دې سدې هلاک هغه مسلې ته دغه ډېر سخت ضرورت و ډېر زیات ضرورت و ته او په دې پلار یقین و او دم دې سي چې په دې ټوله دنیا کې دا پلار زما خیر خواه دی نه دنه به تپوس وکړم چې دې څه وي هغه دا وزغله و دې بعضو پلارانو ته ووایې لکه ته پسې ورلې کیناسته اوسره هر نوم چوت ته ادب نه وي زه تاسو خبر کوم هغه اوسه خبره پلان یې کی زره زما کلم سو سخه له دغه زګه به زما زما خپل کار کو خپل زما کی ګور خپل دغه زما دماغ مغرب وزا زما کلم او دغه علم دي چې کی کنه کی زما خبره ګوره ان شاء الله غلطه مني دا د اکثر پلانو طریقه زوره کیږي زما کلمه التولجيت غصب دي مورشي يعني دي وزمك علي وزمانة تبوسكي وديسي ودا ودا دا دي اكثر بلاران بدي خبكي جي بخبل نومي واغستا خيالهم دي كنا دا تاكي بلار بيار دير بدل جزي جالتا زمان كو بوختو كي دا غد الشراكت تا مسألة روانا زي دا غد تنور نوزم ابي تفصيلي مسألة دا خو يو وجه دا بلار دا غصي اغر دار دير بلار زي دوكان كولاو مستان سخيله زي دوكانونا كولاو او كم سینت دانگی او که دغت دانگی منگ مپیتی که وزا دا پلار دا کامیاب شده بچی با تربیت کی نا دا زویزی دا بل سلی نمشوره علی اب اولا غلط مشوره ورکی جونه اولا طول تباه و برباد کو تا اولا تباه کو تا پری خو چیزر نور سر مشوره کوا دا دید راسی چه دن غلطی شوی دا دا یو بچی نغلطی وشوا وز غلطی تی وشوا استا خوالالاغ مشوره تا ناخلی تا پوس که اگر غلطی اگر صرف تک دی ٹیم کی دی چی دنسا تا پوس کی داگی والا جواب ورکا نو پلار دی سی یعقوب علیہ السلام سووی چکر دی یوسف علیہ السلام وطا خبر اکڑا واورے بے والا جواب ورکی داگی زمانگ داگی دمبری تو نوی نیسا سی دوم را غب کور کی سختی او دوم را داگا وحل تک ولی چکل غب کور کی انو ما شمانان کور تا نرائی او چې کله خبر راشي چې سعودي ته روان د پلاني تاریخ باندې پلیټ ته دعاګانې وښي چې د دې بچو د زړونو نه چې الله دې هغه کفیلان او هغو له الله وګرځون ورکړي چې دی هلته کینولی داسې نه ده پکار ته داسې کار وکړه داسې ښکلي اخلاق استعمال کړه دومره ښکلي طریقې استعمال کړه چې ته نه یې او ستا بچی به تا پسې ګرځي چې کوم ځای کې د هغه نشتي ما خام کی ستا تپوس کی سہر کی ستا تپوس کی ما سپخین کی زلے کی جتا سر کینی زلے کی جتا سر خبری ہو کی ولی زکر پتہ زمین دا پلار دور خوک سڑے یعقوب علیہ السلام ہوتوی قالو یعقوب علیہ السلام یا بنی بچی زما خدا خوب دا مسئلہ دا انشاءاللہ زردی تفصیل تا بینوم کرے چاہ باچہ خوب بینی چه ده خوبون اقسام او ده غیر تعبیر ده مسئله بالتا بیانو ازوی ازما دیکی بلا فایده تا استماوی چی کوشش بکو چی ده هر خبری نفایده رو بسو بچو سر چی خبره که بمین محبت سی و تووی وی ازوی ازما نزوی اوی نبچی اباز بگی زخرا وی زناورا وی ساروی خینزیرا بد اخلاقا بد تمیزا طول عمر لده ده قوازونه بچی ده اگه نه پرشتی آخر جوش زگی جاگه طول عمر وری دلی ده کدی جا خلق ما ده سوی ده بخر مشور کرده ده ده جور خر شو نه بچی ده چه آواز که ده مین محبت آوازو توک لگه سن چه یعقوب علیه السلام خبال زوی تو وی ایزویا لا تقصص رؤیاک علی اخوتک ای بچیا
مبیان وادا خپل خوب خپلو رونو تا اغو تا مبیان وادا فیکیدو لکا کیدا نو چل با جوڑ کی استا دا پارا سچل ان الشیطان للانسان عدو مبین یقینا شیطان دا انسان دا پارا اخکارا دشمن دے دے او تا نصیتو کو او دیر تجربہ خوی پا دیر چی دے پیغمبر یعقوب علیہ السلام سرے پیغمبر دے نو خبر دے دا حال سرہ یو خوی دا اندازہ والا گولا چی دا خوب معمولی نرے دا خوب معمولی نرے دوی ما دا چی رونا بتا سر حسد کئی دیزی کیو ناشنا فائدر تجی کرکم یعقوب علیہ السلام دا خوب واوری دا اپت و تبو لگی دا خویس پروائی و نکڑا چی سنگ دا خوب راغی و تا تا سنگ راغی و یلی بیلی تا تا راغی نا دا نا او دیو تاوی چی رونو تا ونوی چا تا ونوی رونو تا فائده یاد ساتی تا چی سمر کامیابی گی ستا پلار خوشحالی گی تا چی سمر کامیابی گی کی دیشی ستا رونو پا دی خبکی گی دیشی که فائده دا پلار تا پتا ولی که دی زمازی خوب بولی دا خوشحالشو یعقوب علیہ السلام چیزا اللہ را لدوم را غد مقام والا زویر اکو چی دل با اللہ دوم را اوچت مقام را که خوشحال شو خوی زوی رونو تو نای اکثر رونا اگر با دین خوشحالی که چی زمان در رو کامیاب دی نو اگر کتا تا مقام خونه و خوزر که بایو گوٹ که دا خبره پرتده او دیرو رخ کار کردی دی تردی چی زمان با لقو که تردی چی بازو بکی یو بلوجی لیون دی خبر دا حسد نشوروش ایو رو پا کامیابی روانی کن دا نور و سر جا خواج سنگا و کتا و تا دی خوراش حساب که و تا خوالر شو دی خوراش پا دی که خبر ورانه چی خبر توپا و کلاشن کوبو تا ووڑی یو بل بکی وجنی شوی دیسی که نیش شوی دا حسد نشورو شوید خو یعقوب علیہ السلام نسیت گرونو تا ونه دا فائده پلار نخب پکی گی چرتم دا یونیم سره دیر ساده گولی پا دی سوچ که پروتی چی زمان پا دی کامیابی منی بسو خپشی پلار بی خپشی اگر بی ما سر حسد که پلار را سر حسد که داری ساده انسان دی جدا خبرو که پلار را سر حسد که پلار چرت هم چی دا سر سم دشمنی دا پلار کنه سم او ستاو دا اگر دا کلونو کلونو خبری نی خدا پلار پا دی خبر خوشحالی گی چی زمان آغا زوی چی پینزش پکال زمان دا اگر را بیتنیشتی چی آغا زوی زمان کامیاب شنو لی را بخی دا چرت ستا دا پرنه غواری جتا تباشی هم مخامخ کوران شی و خبری تری نکی که اگر جدا مسئله دا خو غواری پس رکی دیسی نا چی زمان از ویسه شی دی ناکامیاب شی جنگ جگر جدا مسئله دا او دا زلو مسئله سی دا جدا و دا باز کسان داوی چی زمان پلار مور منگ تنگی خصوصا دا خزی پا دی مسئله که دا خواخ و دا سخر دا مسئله خود تا زوازی ها باز پلاران پا گیدی شیدی چی دا غوی بسره سووی زمان یو ملگر آقایوی وی ما کلی تا دیر زر روپی و لیگلی پلار تا می تلیبونو که پلار دا دیر زر روپی می در لیگلی دو زر بطی اخپل خز و تیاده کن آقایل آوری که دا تیز زر دستا شوی ما تیویز موسکیش جا آقایل دیر لیگلی دی منگ بگی سلبت داروی دو سای تیز زر دا دیدی گوری او دو زر دا آقایلی دیو تیوی را لیگلی دا آقایل دی منگ بگی سلبت داروی زمان نوم چلے او دا پلار دے ظاہر ہے کہ دا چلو نہ کئی نور دیم دا غوالی جی زمان دا زوی سی دا کامیاب پی دا اسی دا کورنی مسائل دی دا غیل وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ وَيُعَلِّمُكَ او دا شان غرکی بتا ربسنا پوش رہے دے پوش او پیغمبر دے سنگ بنا پوئی بل دے خوبونو تعبیر کول اللہ دلم مہارت ورکڑا لکہ سنگ چی با مہارت ورکی دے زویلا یوسف علیہ السلام تا نو ایزا ما رب او ستا رب بتا ورکی وَيُعَلِّمُكَ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ او خیبتا تا تعبیر دے خوبونو وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ
او پورا کی با احسان خبل پتا باندی وعلى آل يعقوب او ببچو د يعقوب عليه السلام كتا كما اتمها لك سنگه چی پورا کړه د احسان على ابويك پدوان پلاران استا من قبل مخکی د دینا ابراهيم و اسحاق چی ابراهيم و اسحاق عليهم السلام دی سدوان پلاران نگورا اصل کی پلار خوشوک تی یعقوب علیہ السلام دی با اسحاق نکدی نبید اگر پلار ابراہیم علیہ السلام دی ندوان اتل تیاد کرو ندا مسئلہ دا ساتی چی دا برا چی سمر سلسل روالا دی طول تسوی لکی گی پلاران و تسوی لکی گی او کتا چی سمر سلسل روالا دی تسوی لکی گی دی تبچیوی لکی گی إن ربك عليم حكيم يقينا ربستا بها حكمة والدي لقد كان في يوسف يقينا اشتبا قصد يوسف عليه السلام كي وإخوته أو درن داغكي آيات للسائلين عبرتنا دبارة دتفوس كونكو الله يبدي كي غلط عبرتنا براتي مخي خدا خبر يعقوب عليه السلام وكل زيودة كان يجي استاد خوب تعبير داري كي الله بتابع نخبل إحسان كي ديسي إحسان لك كي بچاي كدو ستا با پلارانو اکڑے دے اینہ وہ پیغمبرانو تمام پیغمبر کی بل دا خوب تعبیرون بتا تا معلومی او دا خوب رشتیاں شو یا سلویخ کالباد یا تیا کالباد اختلاف تا بکی بعض علماء ہوئی تیا کالباد او بعض ہوئی سلویخ کالباد او دیزی کال لاغا قیسہ مخیط پورکی جدا سی شیو پورکوالی سی چل شیو پورکوالی کی دا یوسف علیہ السلام سے اللہ دا اول نوی چی گرے پا قیسے کے دیر زیاد عبرتون پراتے دی او پا قیسے کے دیر زیاد درسون دی خلی سائلین دا پار دا تپوس کون کو پا دین نیت چیزان بے پوکی او یو تپوس مکی والم کرو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یوسف علیہ السلام قیسہ ناغو بکیم دن نلالو چی دوی دیمو آوری دا قیسہ کنگا خسا قیسہ و اذ قالوا ليوسف واخوه كلاچو ياوي خامخا يوسف ورور داغا رور داغا سوكتي بنيامين احب الى ابينا منا ونحن عصبا دير خوخدي زمن پلارتا زمننا او حال دا چی منگا مضبوطا دلیو دا تو سورو نی دولستی یوسف علیہ السلام بن یمین دا خپل رو نی نو دا دولستو ندولر کنو پاتی لسو دا لس بی نور دا تو خپل رو نی دولست زمن دی دا یعقوب علیہ السلام والاسباط اسباط چی ویلے کی او دا دی سنو گره دا عوام چی دا قصوری دی دا مطوری چی لکه دا یوسف علیہ السلام دا رون کافرانو نانا دا مسلمانانو خنیکان خلقو خوب سره شیطان پزلکی دا غرواج او حسد انسان دا کمزی نا کمزی تا ورسی حسد انسان دا کمزی نا کمزی تا ورسی دا خبر گره یاد ساتی دا دیر عوام بزین که دا چنین دا چلو سم بی دین و کافران بود دا گره خلقو خوب مسلمانانو خوب از دا داغوین یو غلطی یو غلطی تی شوید اذ قالو لیوسف دوی دا خبرو کرد یوسف علیہ السلام و دا غرور بن یمین زمان دا پلار پا نظر که زمان نزیت محبوب تی حرانکه منگ طاقتوریو دا پلار خدمت منگ دیر کو نو پا کار داره چی محبتی دا چاس رزیت کولی منگ چلی دیر کو دا حسد دی دیتا حسد وی دلتا یو دو خبری اولانی خبره دی حسد دا دوی دا ذهن دوم را بن کرو چی دوی دوی دا سوچ نکو چی دی یوسف علیہ السلام سرز منگا پلار محبت ولی دیر کئی او داغی وجه داو چی یوسف علیہ السلام دیندارو دیر
او پاگه که ده دینداری علامات رخ کرشی و نزک و سر یعقوب علیه السلام مین دیر زیاده کولا او ده عام طریقه ده چه پلار پا بچو که ده اغا بچی سر دیر زیاده مینه کهی چه اغا دینداری اغا اخلاقی اغا درونی ده اغا سر دیر محبت که اگر که ده باز سر بگی ده تلم ده چه ده کمی سر دیر محبت که پیسو والا سر ده بوی منی که ده هر غلط کارو که ده لسیده کهی خود چه پیسی لگی او چه ده پیسی ده بندی کری نبیا هم ده غالک سشی هم ده لگ بیا بد اخلاق و ده بد تمیز و ده لگ سمو یو خپل قیسه کولا وی پوخانه کم وقتی چرا کیسه بخل کو لگه دره لگه لی مکی چه ده موبایل یا تلیپون نو خلکو با کیسه لگه کنه ناغوی چیزا منگا در ترخزو و آغی خپل زوی تا کیسر دک کنو وی آغی مال رولو چی دا باغ پلانی لور که وخه کنزلی و تا اکڑا وی پا دی کیسر که و تا سمی کنزلی کنی او دوم را خیری نا کیسر طول دکو دسه نا دا کنزلو دا خیرو دا و دا آغا مور سختم دا بیا ناغی که خوبا تیم لگی دو چی دی بولا پرازی دی خوادل تا بیا و رکیو اگر در پاکستان در آوات نو چی از وی دیزن پیسی ہو لے گلے یا اگر مور تا ملاو شو در آگر ترخزی تا ملاو شو جوی بیار آلم آپس اجرا کی سٹرا کی واپس وی موت جوی سب کی وی چی بدق بین تو دعا گانی ڈکی گو گنو پیسی رو لے گلے وی پاک کیا تا بے دعا گانی ڈکی کڑے ہم پاک کیسے لے تا بے دعا گانی ڈکی کڑے اکم مالی جمعہ کے خیرے و کنزلی کڑے اگر تو اپنے دکھو بے والا رہا ہوں اگر تو پیسی رہا ہوں رسی دے وہ قسمت خواہو چی پیسی دری کسر دے وہ تو نمخ کے رہا لی انہوں باز مور پلا رہا گئی چی دا کوئی کار صرف دسے سر دے اگر دا پیسو سر دے نا پکار دا چی مور پلا دے تا گوری چیز ہوں پتی بچو کی کم یو دین دار دے کم یو اخلاقی دے کم یو زمان دے عزت سبب گرسی نو دی دیتا سوچو نکو دیو ما دا چی دا بنیامین سر کمین دی رکی نو بنیامین دا طول نکشر زوی دی او دا طبیعت دا انسان چی همیشه دا مشر سر او کم چی دا طول نکشری دوی سر محبت اغا زیاد که مشر سر محبت با دی که چی دا وعده چی وکو پا زوانه که دا ولنه زوی یا ولنه لور دا نو دا اغا وقت نه دا اغا یا دو نو غرس دا سر چی دا تا گوری غرس و ترا تازکی گر اول پیر چولا دا نعمت اللہ ورکڑا او کشر پا دی چی عمری زیاد شوی بے نور امید نی چی اللہ بمالا نور بچی راکی کم زوری شوی نو دغا بچی تا چی گوری نو پا غبا نبی مینہ دیر را جی او دوی دیتا سوچ ورکو خبز دا خپلا خبر ہے کون خانو او سکوی چاگر دا غوی سا دیر محبت کی اِنَّا بَانَا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ یقیناً پلار زمنگ خامخا پسادگیخ کارا کی دے یا پنا پوہی کی دے سی زمنگ دا پلار وی ساده سڑے دے دیزی که دا دلال نمطلب آگا گمراہی ندر آگا بیدی نی آگا عربی که دلال دیتا موی یعنی ساده دے ندے پوہا نو دوی لکه خپلو که دا خبر که دوی ذہن مطابق دوی پلار سرے اساده دیو نا پوه دی چی اگر صرف دیگه دو سر محبت که خودیزی که یو نصیحت آقا دا چی مور پلار دا پا کار دی چی پا بچو که ظاهری فرق آقا آقا نکی تا دید لیسه گوره کورون تباکی او تا دید لیسه رورولی آقا تباکی تا دید لیسه رشتی ختمی که تا محبت کم پس لکی نسل پا محبت اللہ تا نرانی سی خو ظاہری فرق پکی مکوا اقتلو یوسف اوجن یوسف او اطرحوه ارضا یا غزار کیا غیو ازمکتا یخلو لکم وجو ابیکم وزگار بشی تاسو تا مخاستاسو دپلار تیزی کیا فائدہ دی پلانانو لپکاری چی دی بچو تا وقت با وقت آواز کئی دوینا مشورا خلی
او دینه تپوس کی حدیثه د بچی سي خوشحالي اوس دوی په دې خوشحالي کې چې د مخه سي شي د مخه خالی شي نه د پلار سره به زمونږ غره وابد سي زمونږي نه ده یو فائدہ وتكونوا من بعدي قوما صالحين او شي بتا سور استد دینا نیکان خلق توبه بو بس د دلیل له بده باندې چې بی دینه نه وګوره دا وتبه ترې چې کوم کار چې مونږ کو دا خدای که خنه دی خنه دی وي نو ځکه څه وي وي بیا به توبه مو بس دا حسد دومره خطرناکه بیماری ده یعنی دوی یې اقتلوا یوسف مشوره کوله هغه یو بګو یوسف علیه السلام به مړ کو یعنی حسد انسان کم ځای ته ورسی دو ته دا احساس نشي چې تاسو یو داسې کس وژنئ چې هغه ستاسو ورور دی هغه ستا د پلار نه پیدا دی هغه ستا وینه یو ده نسب یو دی حسد انسان دومره مجبوره کی ملک صاحب مخکې وی کنه چې رور د رور په کامیابی باندې خپه کیږي نه خوشحالي اکثر نو د هغې د لاسه جاخه جوړه شي قتل ته پکې مسله ورسي ما اوس خبره وکړه نو دا وګورئ ها یو پکې څه مشوره ورکړه وی قتل یې کوي یا چا ووي نه یو ځمکې ته به غزار کوي شړې ځمکې ته به بېدلته ځان له ګرځي لار به دې خطا شي قالوا یو قائل منهم يو ينكي داغينا يو بقي دا خبروك لا تقتلوا يوسف ما وجن يوسف عليه السلام وجن يموي دا ليز يا تيري وجن دا خبرة تدرك هنسوك وألقوه في غيابة الجب او غزار کئ دې پتیارو د کچکوی کې کچکوی وګورو په خانه زور او دغه هغه تیرو ته به ورکوزکو یا ډټ کوی او دغه غالي ته به ورکوزکو چې په خانه شر کوی یلتقطو بعض السیار اوچت بے کی باز قافل والا ان کنتم فاعلین کئی تا صدا کار کون کی نوی کئی دیزی کیا فائدہ زمان دیز اللہ تعالی واللہ عالم چی دا رور کم چی دا مشورہ ورکڑی دا رور بیام رور دے وینا خودا کنا نو زلی پی سوزی وجن یما کوی ته کوسک نو کوی که بسو شي چې دې زمنګ نه غیب شي زمو هدف څه دی چې دې زمنګ نه غیب شي نو بیا به سوکر والی ځان خپل جون خو به تیری کنه نه دې به ګل گزاره گزاره کوي او کنه کار کوي نو بیا بسم الله کې شروع رالو په پلار بس قالو وی وی دوی یا ابانا پلار زمنګا نشنه منظر به ولس زامن و تو مخامه خولار او دو دغه نور دی دول زامن خودی تیم که یوسف علیه السلام سره اوڑو که ده ماشون دی و دا بل داغن اوڑو که ده دیر سی را رو پلار تیوی ای پلار زمنگا مالک لا تأمننا على یوسف سو جدا تالرا چی تا یقین نکے پا منگ بانے پا بارا دا یوسف کی علماء وی وی دوی چی داریک دا خبر اکڑی تا لسی چا لی تا یقین نکے نو دوی پوشوی دی چی اپلار پا منگ بانے شکی دے یعنی دی خبری تا پا کسی زورتو دی تا پا کسی زورتو خود داریک با تاولوی چی منگ دے بوزو ننو خبر دی جنا شروع که پلارا آخر سو جلی تا پا منگ یقین نکے خصوصا دا یوسف علیہ السلام پا بارک والله عالم دي شيخ كاري چې لکه د دوی د پلار په دوی باندې پوښیو چې دا سړي دی یوسف علیه السلام ته څه چل جوړ کړي و ان له لناصحون او یقینا منګه د پر خیر خوایو من ضرور دي څه دشمنان خو ني ارسله معنا ویلی گاز من سرا غدن سبا یرتع و یلعب
خوراك بوكي او لوب بوكي وانا له لحافظون او يقينا من قاد دخيال ساتنكيو من سربو يسازاتك ديزيك فايده فايده وناشنا فايده اغدا كلنا كلا وزبهر تلوف ولا سازا دولو له كلنا كلا وزا ورزش كوا لوبي كوا خود شريط بحدود كي دنا تاسو مو سوري دي يعقوب عليه السلام خبر يعقوب عليه السلام متداوني چې بي دين زامرو زي ورك بي دين په اسلام کې دشتي تاسو زي بارت نه دیو ته نه دوی تلو سیل وی منگا زو سیل باغونو تا بوزو یا بچی دیو شڑی تا بوزو زن لبا پروگرامو کو یوسف علیہ السلام بسو کی لوبی بو کی خوراک بو کی ساب ایزاد چی مطلب دیشی دا طریقہ باغوی کی وا وزمین سر خود کورنی مبتیان دیر دی کنا کورنی مبتیان سی دی دیر دی و کسی چاولی دن پیو لوبا ما پا میکی تو گروی منگوی چی دی علیم دی خود جاہیل لے سکتا تھا پتہ ہی جاہیل لے وی اپو لوگ مگوری دوالتے لوگ منڈی والی علماء وی دیسی دادر آغا دی کن آغا دینداری او تقوی پر سر مانی اولی دری دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دخپلی بی بی سر عائشہ رنہ سر منڈی والی مقابلے کردی دا بی بی سر او کچرتے دا خزی سر ولی دی بیا راجہ کی تو دی میں خوز نور نور سوئی یوازی من پریجلا خیز سر اولی جی خیز سر دی مند والی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دخ پلی بی بی سر مند والی صحابہ کرام با یو بل سر مقابلی کولی یو بل سر بی توغ کولا و تو بارت سازا دولو پار دا جائز دی خود شریعت پا حدودو کی دن یو نیم کس دی بہر تا وطا او دا لوبی دا زوروری کی پخ پل دین بینی دین تیر شی دین آداب تیر شی موز او دست فریدی صرف دقا پروگرام لوزو و تکی پخو و چرگانو رتو و طول عمر لده دقا سوچ نا که کل نا کل سلی اوزی دا سازا دولو دا پارا مندی ووی توپون ووی یو گیم دو وکی نبادی کسی حرج نشتی شرط منگ بار بار ذکر کوسا شرط تی شریعت و حدودو کی دننا گیس خبره رسول سنبم و تو یا پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم اوٹو لملگر رسول پروگرامی کڑا اوٹو بہر تا زن سر او سارویم بولے واغوی ناغا خود دیر اوچت مومنان اوچت مسلمانان دیو بالخزمت داغوی عزت گرنو ناغا یو بگداری کوئی ساروی علالوال پا ما او بلوی سرمن او بلوی اوڑکی کوم بیزا او طول دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم لرگی روڑا پا ما صحابہ کرامو منکو نای رسول اللہ تو سوئی نا دیر زور نباد رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ روایت کی رئیج رسول صلی اللہ علیہ وسلم رکشو لار پیلر گو بسی چرت را دیر وقت بعد چراغی نوی دا پوزی نا سر و دا تندی بکی تور شیو او دا زن سر لرگی را وڑو دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم عجزی خود دیر پارا منگ دا واقعی را وڑا چی دا قسمان کسر چی دا بہر توزی نو دا س جائز دی دا کم جنہ دا خبرنگی ازدکر جنہ جائز دی دا یرتع و یلعب و انا لہو لحافظون منگ بدا غا خیال ساتو کنو قالو ورتبلا انی لیحزننی انتذابو بی یقینا زخامخا خپکی مادا چی بوزی تاسو دے زمانا دو مسئلی دیو نا دا کنا اولنی مسئلہ سا دا یعقوب علیہ السلام ہوئی چیز خبا کیگم پا دا پس دی چیز زمان جدا کیگی چیز خبا کیگم یو مشکل دا دے دویم دا دے وَأَخَافُ أَن يَأْكُلَهُ الذِّئْبَ او یریگم چی وَبِخُرِ شَرْمَخ یہ پیغمبرانو سا ناشنا تجربی او یریگم دا سنا شرمخ بِخُرِ وَأَنْتُمْ عَنْهُ غَافِلُونَ او تاسو بددنا غَافِلَيَي قَالُوا يَغْوِي گرمش غُسش لَئِنَّا كَلَهُ الذِّيب كا
کچری وی خوړو شرمخ و نحن اصبع مگ مضبوط ڈلیو انا اذا لخاسرون نمگ بدا و خامخاد تاوانیانو نیو یعنی گرم شو غصه شو در لسو کسانو پا منز که چی شرم مخراجی و زمانگ نه یوسف علیه السلام مولی نو بیا خود منگ در سرس خلق نگ تا بی غمشا تا مطمئنو سا سپلار دینو چی لس زامن پوری و خلی بی داغا خبرم یو داغا پا مخ که بی داغا آغا خبری زور بی پاتی نیشی او تا مجبور شی چی ویجا سیده نزی بوی تو فلما ذهبوا به نهر كلتي بوت دو يوسف عليه السلام واجمعوا ان يجعلوا او كلك ارادي وكراتي وابتشيدي في غيابة الجب بتيرو دك تشكويكي الله يخا مزبوط ارادي بعض مفسرون لكليجي دوی دی یعقوب علیہ السلام پا مخ که دا یوسف علیہ السلام چې خکل کو پا سر و اللہ سر کو دا زمانگ رور دے زمانگ دا سر و منگ جاتے کو روان شو یعقوب علیہ السلام و سرم لار دی کم زی پوری چی یعنی دوی پناکی یا وقت پورو سر غم روان دے غم دے و سر چی دا لک خوبی لی دلے دے دا مستقبل غٹ انسان دے خود دیو رجل سر تاوان ورنکی سر نقصان ولا ورنکی گر وڑی نکی چې څنګه دغه د سترګو نه پناه شو نو په شروع به وکړه سکونه ول ورکړو په تشو کې ولتې ول ورکول کله چې دغه د سترګو نه پناه شو ردی بدی وته ویل خو ته دې شي او ته دې شي ستا غرور دې شي به دې کوی خو له راوستو رسۍ کې وتړو او کوی ته غزار کو هغه وخت کې الله سبحانه وتعالی دی یوسف علیہ السلام زرت دا خبر وا چول وا وحینا الی او وحی وکړه منګا غتا دلته وحی نو مراد الهام دی یعنی زرت دا خبر وا چول لا تنبی انهم بامر ماذا چې خامخه خبر به ورکه ته دوی ته یو ورځ پکار دې دوی یو ورځ به ته خبر ورکه سبحان الله یا د ساتي د دې تفصیل خو ان شاء الله دی خبري چې په سخته په سره هته راځي دا خو ان شاء الله موږ باغځي کو کله چې یوسف علی السلام د جیل نه راوځي یوسف علی السلام نو چت انسان جوړوي نو امتحان به خطرناک راځي دومره ګران امتحان چې په وړوکوال کې د ستو ولید کوی تلل نو چې په وړوکوال کې به د امتحان راغی چې لوی شي به د کوم امتحانونه راځي دا ټول دې د پاره چې د دین وغټ انسان جوړې دواله دا خبره یاد ساتي چې کله پتا باندې الله تعالی تر مصیبتونو امتحانونه ډیر شو نو خوشاله شه رب العالمین تخقم تکي تاسپاکي د ګناونو نه او سمره چې سرزر ورته د ور بټي ته اچي نو سرزر خپړقي خصفا کی دا مؤمن د سختو د مصیبتونو سره سپاکي او خقمت کی الله ورته وی جزره مطمئن ساته یو خبره چې تبو ته خبره ټوله کې و هم لا یشعرون او دوی با نبویگی یعنی دوی تا بایس پتا من لیکی و جاؤو اباهم عشاء یبکون او رال دوی با خپل پلار بسی پا ماس خوتن کی او جڑلی ماسوتن نا وقت را پا ورا پا دقا ورا بندوی خل نا وقت جو نا وقت جو نا پلار شک را نیشی چی دا سنگ دیسی که لند قیسو شو تا سور آلی نا خیزان نا وقت اللہ وی ماسوتن را لو خب پا آغا وقت که ماسوتن را تلزم چی دا یعنی پا نا وقت دو وقت که آخری حد دی پا آغا وقت که اگو زمو پا علاقو که خب بجلی و ارسایی بیام در شپی مسوطن سوک دیزی خاص نوزی روزی او دوی پا آغا وقت که مسوطن را لونو خیلی وقت کرده لی پا دقا ورس او تی دوی سهر دی
رال عشاء يبكون جرلهم چرانن وتو دوی جرلنا يعقوب عليه السلام سره چې دینو بس یو یو درزو کو چې څه قصه دوی جوړه کړې ده سي چړي کړې ده قالوا وي يا أبانا بلارا زمنجا إنا ذهبنا نستبق منجا يقينا منجا لارو مندي موالي وتركنا يوسف عند متاعنا أو بريخوده منجا يوسف عليه السلام نخبل سامان سرا فأكله الذئب نخول وشرمخ أقوش وكر كما يرى جل تشاوى يعقوب عليه السلام ودق يرى ومنك بريخ ودو ديدا خبل سامان سرا چه تلل تكينا تماشومي تمندي تمندي نشوالي منك زال لمقابلي كولي لوب مكولي جلالو نهم لدو نشرمخ ولنا دروجن دروجني بزاني يريه فمنسكي سوي وما أنت بمؤمن لنا أو نيت باور كونكي بمنغا ولو كنا صادقين أگر كيو منغا رشتني دفت دي دزانا بكي دا خبروك بعد دروات جي منك سوي دروغ وي كلا كلا يسرعي بتاتا دروغ وي كنا سقي سبرا وي دې به تاته خبره کوي تو ته داسې نېغ ګورې لکه نېغ ورته ته به دې ګورې چې ده دا خبره اوري دې په منځ کښې نېغ نه څله ګورې ورېته دروغ وایمه لکه تاته خو ما دا نه وي چې ته دروغ وایې خو دې په ځان دومره هېرېږي چې دا سړی چې ما ته نېغ نه ګورې نو دی کسې په ما پوه شوی دی چې زه دروغ وایمه دې چې کې دوی نه ځان نه ورته ووایي موږ ته پته ده چې مني ته نه دا خبره او څوک به یې ومني وبه یې مني څوک تاسو سره څه دلیل دی په دې باندې چې دا شرم خوړلی الله سوي وجاءوا على قميصي بدم كذب او راولو دي فقميص داغا وينا دروغ وينا بلا قوله وكميسي تي ويستو كويتي جي كوزونو كميسي تي ويست دا زولي موسى ربالي كراو جي بي كميسي ستا كوز كراو كويت نا کمیس دوی راغسته دی بیا په لاره کښې چې د بیزه ګډه لاله کړې ده خپل پروګرام دپاره او د هغې هغه وینې د ده په دې کمیس لګولی ده هغه یې وښو پلار چې ورته وکتو حیران شو په زړه کښې به دا سوچ کړی چې څه ډېر هوښیار شرمخ باندې اوړېدلی ځکه چې کمیس ورته شلولی نه دی روغ یې ته ویستې یې دروغو کښې سړی غښلي سبحان الله دروغ کی سڑی نہ کامیابی او کہ کامیاب شو کنه سزی پوری یہ برا گیری کی او دی یو دروغ د پاره با سل نور دروغ جوړه نو ز دوی نه دایر شوی د ذهن دې ته نه دی تلی چې دا کمیس خو سیری کوي کنه چې شرمخ دې کله خوړو کمیس یې ورته سیری کړی نو کمیس روغ رمټ او وینه پرې لګېدلې نو چې وینه پرې لګېدلې ده دا وینه د کوم ځای نه راوتې ده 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 خپلی داری پا کمزی لگه ولی دی ده یوسف علیه السلام نه کمزی خوله لی اگه ایس پتا نیشت خو کمی سه ده روغ ده نزکو تا پلار سوی قال او یا آغا بل سوالت لکم انفسکم امرا بلکه خیست کرده ده استاسو نفسونو یو کار سه چلون جول کرده ده نوزه نور نپویم سترو که اوخ کر آغلی وغریب نظره نیو اللہ خبر فصبر جميل نخست صبر ما سر لائق دي يعني كم صبر بكوما صرف صبر نه خيست صبر دا خيست تكي وصر پا دي ولگو چه دي صبر تا ضرورت تي چه دا سي زوي تم را قيمتي زوي او بعد خوب لدلو اغتا نغيب شو اغتا نورك شو او ستا عمر دير دي نو ديزي كي صرف صبر تا نه خسته صبر تو ضرورت ته والله المستعان او الله نبا مدد غوخته کی على ما تصفون پا مقابل داغسه کی چی تاسوی بیانوی
مرسته وي د خپل الله نه غواړم. دا د پیغمبرانو طریقه ده چې د هغوی ټوله رابطه د خپل رب سره ده. د خپل رب نه مرسته وغوښته، رب العالمین مرسته وکړه. وجاءت سيارة أو رالاية وقافلة فأرسلوا واردو نولي غوي مشكي خبل فأدلى دلوى نزول عندك راغا بوقا خبل بكويكي. يو قافلة روانو تشيل الشام ندى مصر طرف تروانو په دې ځواني تیر شو نو پړاوی په کوم ځای کې واچو د کوی په دې خوا کې یو کس په کوم ځای په دې قافله کې دغه کار چې د وبوم به راوړي خدمت به کوي چې وره بوخه بوخه راغسته او کوی ته گذار کړ. هغه د یوسف علی السلام په لاس ولګید دوی کس دا سره ډکه شو وبونه او راوچته څنګه راوچته کړه. الله وی قال وی وی يا بشرى هذا غلام اي زير دي دا خو يو ولك دي اخبر مرغر دا زير زير سزير عليك دي بگي دنو دنو بگي عليك ملوش. واسروه بضاع او پتكو دو يا غاد پارد تجارت ويسي جل بوسروكو خرس بيكو. یو خبر ہے ساتھی گورے دا برام شی انشاءاللہ کی دیشی سبا درس کی دا ٹول چل اللہ جوڑ کرے صرف دے دا پارا چی یوسف علیہ السلام آغا دا مصر پو مشرانو کی شی نو قصہ گورا دا کم جنہ رتاوی گی خوبی ولی دو او چر تلار کوئی تا گزار شو دا کوئی نر اوچت شو نو دا خرسولو دا پارے خلق گرزے واس خیل کوا خیل کوا دی خبرو تا دی مصیبتونو تا و بیا آغا نعمتونو تا و آغا راحتونو تا نکا بتا بانی سا سختی و سا مصیبتی نو صبر کوا باقی بسیبم یو خوشحالی رازی انشاءاللہ. و اثر روحو بضاع پتی کوا غوی دا پار دا تجارت نا حلک تی خوشحالشو یوسف علیہ السلامی دا تجارت د تجارت سامانی تی جوڑ کو او قافلی وقت دوی چی وی منگ دا دا کوئی والا نا غسته دا چانم غسته کوئی والا نا دا اگر کسان دی کم چی دا ابو دا کار کئی رالو قافلی والا توی رکا الکم دا کم زیرا وست وی دا منگ غسته منگ دا کوئی والا نا غسته دوی مخیطا ازرک کی گی چی دا دوی خرس کی پا دی که او بلا قافلی راغلی وا د دوی ملاقات دغه قافلې سره وشو چې هغه مصر ته روانه و د مدین نه مصر ته. دوی سره خبر وکړه چې موږ سره دې شي والک ته هغه در خرڅو په تاسو باندې نو خبره د دوی اتفاق په شل درهم باندې وشو په څو روپو وشو په شل درهم. بعض علماء لکلی دی چی اللہ اعلم چینا سو روپی وی خو غرز دادی چی پیسی لگی وی مقصدی خبر دادی او وجد آگی داو چی یوسف علیہ السلام دوی تا بغیر دا قیمت نمیلاو شیعو نو بس خدا خود دوی تا پتنی چی دا مستقبل دا زمانی و پیغمبر تا سو خرس کو و اغم پا شد روپو یا پا دومر لگو پیسو نا اللہ سوی والله عليم بما يعملون أولا بوجب غساج دويكي وشروه بثمن بخس أو خرسك وغا ببيسو كوتا ببيسو كوتا درائم روبي معدودا لقيد شمار بكوتا روبي أو بلغو بيسو اغه خرس کو د شمار پیسې وی الله وی وکانو فی من الزاهدین او دوی باغی کی د بی رغبتی کون کنا الله وی ډیره بی رغبتی وکړه. وجه موږ بیان کړ چې ولی بی رغبتی وکړه
اسي ورتميله الشيخ. وقال الذي اشتراه من مصر او يا سريج ويغستو ديد مصرنا لامراتي خبلي خزيتا. سبحان الله سيدنا لنا تاريخ هذا يوسف عليه السلام درونو دا ظلم نرويستو دا غوي بزرك دا خبر ورواتش ولا جدي كويتا ورغا كويتا كويسكو دا قافلة بالله دا كم جنرا وسطا بيا بدي قافلة من دا قافلة دا كم جنرا لا تير مصر تروانا او بيا باقي كدا سره الله ولا نوى جوان وركو دا مصر دا خزانو وزير عزيز مصر اگر دی واغستو خپل کور ته راوستو خپل خزی ته وی چې نوم دغه سو زلیخا. زلیخې ته وی اکریمی مثوا عزت کو د زید او سیدو ددا. د ترجمه دا مطلب دی چې د خیال ساته د سپکاری غول اور کوا ولی عسى ان ينفعنا کی دیشی چی منگتا فائد راکی. یعنی دا عزیز مصر و خیار سڑے ہو وی دا در اسیدو انتظامو که دی دا پارا چی منگ سر با دی عدد شی نو دا پا دی تندی کی خیر دی رخکاری منگ تا با فائد دی ملاوی گیا. کدغا نشوا او نتخذ ولدا یا به ونی سود زوی بزه داوی بچیم نو نوی که دغا نشو نزمون بسه شی زمون گزویش. خواه دیزی که یوسف علیه السلام مریده که ازاد ده دخل کو دغا مطابق خوده سده مریده خودی آغا سا ازاد دکی دا بزور خرس کلشه یو خواغا مریده و غلام دی چاگه بنیادی مریده خودی سر غزیاتی شه لگه چی تر اول اگه یو ازاد انسان سکه خرس کی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی با یو باندچی یو بدورا تو مدینه تا داغا سنو مو ظاہر او پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی را تو او پی بے والی روڑو او سا غوڑی موڑی بے ازان لم روڑو پی او دا بے بے خرسول نو پا مدینہ کی بے تجارتو میکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم لگا ایسا ورکڑا باندو نبرا تو سا عدد سڑاو دا دا دی گڑو بیزو دا خانو دا بین باتی تو خو رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان دا بے نو اکاولا چی دا بیزو گڑو والا دا دا نسخا بین زی دا دا نخب نیو رز وی دیر آگه ماسمخین تیم که رسول سلم نو وری وطا که رسول سلم آبو تیو نیشتی چرا آگه ورطوه چی دیر آگه لیو ظاهر بزرانم بازارت او در رسول سلم آگه پی و کما حدیه چی بدا ورکول آگه رسول سلم لی آگه ورکو رسول سلم چی کورت آگه و توی ستره کور در ماسمخین با تیم که در امت سردار و در امت مشر سوم کارو نیدا وی ظاهر آگه لیو رسول استا تپوسی که او چی شو او چی بازار تلار رسول سلم بسی ورائی نجیوی که تون اغاق پر سامان لگوله ده پی و غوڑی و داشین رسول سلم بسی ورائی و پا دسترگی و للاس که خود شاد وی دا مری و دا غلام بسوک و آخلی اغا چه والی ویزا ازاد یا ما ازاد دیسی با که دا پوخا نا خبرم دی پور رو آغاست چی زورور با کمزور راولیو او سب ایکو خرس بیکو اگوی زا ازادی ما ازادی ما بیچی اوکتو چی رسول سلم تینا دلالا سون لڑکو در رسول سلم شاید اوکتو رسول سلم سترے که اوخ کنا لیو یا رسول اللہ کم ما تا پدو جلس تالا سونی دینا ما بیا دا نلی ریکول دا با طول عمر لزم با دستر گو پراتو دا رسول سلم دا غسری تو اوکڑا دا خبرمی دی پوری کولا چی دیسی بکی دا چی ازاد سڑے بے رواغستو واغا بے خرسکو. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ او دغشان زیورکو منگا یوسف علیہ السلام دبزمکا کی
زیوته میلاوش وزارت کارونه او صغرت مقام ته میلاوش چې تفصیل روان دي. ولنعلمه من تأويل الأحاديث او د دې د بارې چې وخایو د تعبیر د خوبونو. والله غالب على امري او الله زور ورد بخبلو كارونو چې سکي الله نبي کوي ها سوکه من کول نش زور ورد الله خوخته چې يوسف عليه السلام سکي د مصر په مشرانو کې کی نو بده طریقه ولا جوړ کړ ابې سوک نو او نه بچا کې د طاقت چې د الله دې طریقې ته مخامخ ولاړ وي او دې بند کړی وي نه. والله غالب على امره ولكن اكثر الناس لا يعلمون مگر ډیر د خلکونه نه بویږي. ولما بلغ شده او هر کله چې ورسېدو دې خپلې ځوانۍ ته عبد الله ابن عباس وی چې کله دی ورسېدو درې دېرش کالو ته دلته مراد څو کاله دي درې دېرش کال ځواني ده مضبوطه ځواني ده ځواني مقسم ځواني شروع کیږي د کوم عمر نه بلوغ نه د کوم وخت پورې څلوېښتو کالو پورې دا ځواني ده نو بیا د ځواني مقسم دي دغه ځواني چې دا د دېرشو کالونه بره ده او دا درې دېرش او دې خواوشه دا پخه ځواني ده او د دې نه د کته ځواني چې ده نو په دې کې اکثر د دماغو دومره استعمال نه کوي څومره چې د زور او د شهوت استعمال کوي د څلوېښتو نه به بره بیا په کته روان شي نو د څلوېښتو ترقي کوي په بدن کې او په هر څه کې څلوېښتو چې ورسېدې بیا په کته را روانې او چې څومره وخت تېرېږي د ده جسم او هډوکي هغه کمزورو کېږي لکه څنګه چې الله سبحانه وتعالی په سورة یاسین کې دا خبره کړې ده ومن نعمره ننکسه فی الخلق چې موږ ولا عمر ورکو نو بیا کمزورې کړو په هډوکو کې نو کله چې ورسېدو یوسف علیه السلام خپلې ځوانۍ ته آتیناه حکما وعلما ورکو موږ هغه ته علم د فیصلو او پوها د دین وکذلک نجزی المحسنین او دغه شان بدله ورکو موږ ښایسته عمل کوونکو ته زه درته یو ناشنا فایده ذکر کومه پخپله دې ته ما سوچ کړی دی او کیدی شي الله عالم سره سوچ بوده تلی یا بلی چې په دې پوره واقع کې الله د یوسف علیه السلام دا صفت نه دی کړی چې هغه ښایسته و صفت ور کړی خو دې ځکه وي وکذلک نجزی المحسنین او دغه شان بدله ورکوو موږ ښایسته عمل کوونکو ته اعتبار څه لري عمل لري ښایست لري اگر که یوسف علیه السلام ډېر زیات ښایسته و رسول زم حدیث کوي وي څومره حسن ورته میلاو شوی دی نیم حسن د آدم د بچو د دغه سره دی او رسول زم چې کله ولیدو په اسراء و معراج په موقع موږ تفصیلي هغه واقع بیان کړې وه د سیرت په درسونو نو رسول زم وي ما یوسف علیه السلام ولیدو الله ولا نیم خایس ور کړی دی هغه نه دا څومره ښایسته او بیا چې په دې عمر کې درې دېرش کاله عمر او یا دېرش کاله عمر یا بعض علما وایي چې د دې نه کم پنځه کاله بعض علما دا قول ذکر کوي کله چې ورسېدو پنځه کالو ته بعض وایي چې کله ورسېدو ویش کالو ته دا ټول عمرونه داسې دي چې په دې کې د انسان ښایس هغه صحیح هغه زیاتېږي نو چې دا سړی سبحان الله الله ول نیم خایس ور کړی او بیا خایس د دین ول ور کړی او بیا عام سره نه پیغمبر دی او بیا عمر د غدیر شپ خو شا کی دی د سمر خل او بده ورزو کی او څنګه بر د مخ پر قیدو څنګه بده خیستو
نن سبا کله کله سړی دي چې د یو نیم دیندار سړی سره ملاو شي سړی چدرې مخ ته مې په مخه کتې دومره ښایسته الله پیدا کړی سړی سوچ لاړ شي خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ول چې هغه به څومره ښایسته و ځکه صحابه کرامو به کله کله دا خبره کوله چې رسول سم به کپړې نه وي واچولې راوبوتو موږ به سپومۍ ته کتو رسول سم ته به کتو سپومۍ ته رسول سم ته کم یو ښایسته دی رسول سم به زورور شو په سپومۍ باندې ناشنا خایس بلکې زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم زیات ښایسته و د چا نه د یوسف علیه السلام نه او په جنت کې به د جنتیانو ته خایس ته چا د خایس په شان ملوي غلی یې ده وی غیږو دی یوسف علیه السلام عمر به څومره وي درې دېرش کاله او ګیر او بریت به نه به وي کور د هغه چا دپاره چې پرېږدي په دنیا کې د هغوی به ګیر او بریت نه وي هلته به یې دا ښایست دی چې ګیر او بریت نشته خو دلته ښایست دی چې ګیر او د دې تفصیل دته انشاءالله بیا بیانوم په روانه ایتونو کې کم چې کوم وكذلك نجي المحسنين وراودته التي هو في بيتها او مطالبه كرددنا هغ خزي چې د هغه بکور کیو مطالبه چې وکړه سي شي عن نفسي په بارد نفس د دکی چې ما سره بدکاری وکړه دا مطالبه چې وکړه زليخه وکړه وغلقت الابواب او بند کړې دروازې وقالت هيت لك او وي دلت راشات تويما اواز يوسف عليه السلام وقالت هيت لك او وي دلت راشات تويما سبحان الله شنا امتحان زوانانو ازدكي زواني خلق سنگ تیری د یوسف علیہ السلام نه از دکی ته یو تصویر ته د انډیا د ډمی تصویر ته نشی ټینګې دی ته یو تصویر ته د انګریز او د فحاش خزی تصویر ته نشی ټینګې دی واو رزوانان څنګه قصه واورا د زوانانو وراودته التي هو في بيتها عن نفسه الله وی دعوت ورکو هغه ته هغه خزي چې دی په کور کې وو د دې کې یو جوړه فائدہ او سم جوړه چې د هر څه سوجو ته نشي هغه ده الله نو و نه غستو دا خزي او دی ونی چې د عزیز مصر خزه وایي شي وي نه وی هغه دی چې په کور کې وو دلیل دی او اشاره دی ته والله اعلم چې د یوسف علی السلام د دې خزر بالکل رابطه نه و د سره په جندنه نو صرف دي سوا الله یو غنوا کور کی چوه الله دا خبر کو ډیر جوړی دی کی سوچو کی هغه خزنه واغه چې یوسف علی السلام کور کی وو نور د یوسف علی السلام سره نو سره بیتی نه وی صرف یوسف علی السلام دا پته او چې دا چا خزنه د عزیز مصر او فقط بس بل فائدہ د دې کی بیان کما نشنا فائدہ الله وي وغلقت الابواب او بند کړی هغه دروازې وقالت هيت لك وي رازه زار شمد الله دې خسته خبرونه الله سبحانه وتعالى مونږ ته په جنت کې خپل دیدن نصیب کړي الله سبحانه وتعالى مونږه مضبوط ساتي دغه په دین باندې پدې قران باندې د پیغمبر په صورت باندې او پدې باندې شکر او بیا شکر او بیا شکر چې الله پورا کړې پدې قران باندې او خلکو ته بیانو تاسو شکر ادا کړئ ځکه خپل ځاني د دین نعمت یعنی چې سوچ وته کوم زم چې د بچانو سره د نعمت نشته کم نعمت چې دا خلکو سره دی چې هغه په قران باندې پوهیږي هو خير مما يجمعون الا خبر كل القران كي وبلجي
چې دا علم دا دین دا قران او دا حدیث دا غوري دا سروز او سپینو زور نه جره خلک جمع کوي نو ته چرته یاد نه کړه خپل سروز او سپین زر دا علم په مخ کې علم علم دې ستا سروز ستا سپین زر د ختمې دن کې دا علم به کوزيږي ان شاء الله زموږ سره قبر ته دا علم نه ته چوزي زده کوي دا به قبر ته مزي مونږ سره دا سروز ته سره قبر ته نه زی ګوري دا علم به قبر ته زی دا سره بچی ته سره قبر ته نه کوزي دا علم به قبر ته زی دا سره خزه ګوري ته سره قبر له نه زی قبر کې سره یوش په والله که څوک ماته وخی چې یو کسي او هغه باندې خزه دومره مینه چې یوش په سره قبر کې کړی چې ته مورید لري چې ته شوي نه دي شوي دا علم به سره کوزيږي قبر ته دا علم به سره شپې تیری په قبر کې دننه زړه به دې خوشحاله شي چې کله ته دا رڼا ویني چې کوم الله تعالی درکړي ودي کې سوچ کوه او شکر ادا کړه چې الله تعالی توفیق درکړي د سوچ په دې کتاب کې پر دومره خلکو کې ته غوره کړي الله سوی وغلقت الابواب او را بندې کړي ټولې دروازې وقالت هيت لك او وی دلت راشه ذات ویما سره کې سوچ راځي دیګه ما سوچ کړل ان شاء الله سر زین وته اوس لاړ شي چې دې ډایرکټ دروازه بند کړه وی وی راځه دې څه بشي ها لکه دروازې بند کړي چې څنګه دروازې بند کړي یوسف علی السلام ته आवाज کوچ راځه دې څه بشي ها څنګه دې څه بشي څنګه بشي دلته خلله دغونه الله وی وغلقت الابواب بند کړي دروازې وی وی رضا نو ته څنګه وې جنا دایری کې نه دی وی او خبر ذکر شو دا جواب ستل ها څنګه نه نه د دې بدري ملګرو دا جواب نږدې دی هغه شی بالکل نخې سره نږدې تاسو ویشتو بارک الله فیکم خو جواب دغې دی یا الله منځ کې څه شی وو وای د منځه خبرې پرې ده هغه تفصیل ښه نه دی ځکه چې کېدی شي کېدی شي خبرې چې هغه نامناسبې دی خو دې سینې دي کړه چې وربن دی به وربن کړي ځان به سنبال کړي یو شی به کړي بل څه غي نه باید आवाज کړي یوسف علیه السلام ته اوس ور سي دي کنه خو الله غزي کړنه کوچ دې سي چلو کو نو د مز دا خبره وي پرې ده دومره تفصیل ته ضرورت هغه نشتی خصوصا چې کله ځوانان د واقعوري یا پیغلی جنکی یوری نو دغه تفصیل مناسب نه دی او بل دغه زمو ته ضرورت ضرورت نشته هغه که هر څنګه لباس چولې دی هغه که هر څنګه ځان تیار کړي دا هغه کارو مقصدی خبره چې دروازې بند کړي او بی یوسف علی السلام ته आवाज وکړو فائدہ وغلقت الابواب بند کړي دروازې د نیو چې بند کړي دروازه یعنی خب پورا کلک مضبوط اراده ده داغی چی بدکاری بکی ده یوسف علیه السلام سره چی پا یو دروازه بانیم سوکرانه شی او پا یو دروازه بانیم یوسف علیه السلام وانو شی نو دیزی که دانه دیوی چی یو دروازه با وغلقت البابا نا وغلقت الابوابا طول دروازه بندکلی وقالت های تلک ویرازه دیخو علماء وی ویوسف علیه السلام په ناشنا امتحان کې پرې وته په ډیر ناشنا امتحان کې څنګه ته بیانو اولنی خبره دعوت شو کور کې د ګناه عزیز مصر خزنه نو معمولی خزنه ده د نسب نسده زوره وره خزه او مال او تفوس مکو دریم دی په کور کې وسی سلورم خیسته خزوا زلیخه ډیر خیسته خزو
پینزم یوسف علیہ السلام د زوانی په هغه عمر کې دی چې دا بالکل د زوانی د ملا اډوکی دی، او بیا څومره ښایسته پنځه خبرې شوې. شپږمه دروازې بالکل بندې، هیڅوک نشي راتلی. اوومه خبره دعوتون جنۍ ورکوي هله کله چې تما سره زینه وکړه هلک وته نه وایي، بس که داسې امتحان په چا باندې راشي. دا خو اوس الله دې نه راولي سي امتحانونه، یعنی فیسبوک کې چې د جنۍ تصویر راشي د هغې اړولو هم ګران شي. سم خیال دی د انډیا سندر اړول ګران شي، دی بازو دغه ګران نه شي تاسو مودی د انډیا سندر نه شي لري کولی. بیا دا غټې غټې خبرې مه کوه، موږ ته پته د جنۍ تصویر چې راشي هغې ته وګورې، هغه نه شي اړولی د الله د یرې نه. نو چې کله د یو باچا ښځه یي او کور د هغې او په بنګله کې او مالدار او ښایسته او هغه دروازې بندې کړي او دعوت ورکړي چې راځه ما سره زینه وکړه، د دې ښځې نه ځان بچ کول دا په نمونو ایمان غواړي. او دغه ایمان دی د پیغمبرانو، دا د پیغمبرانو ایمان دی، هغه شان ایمان غواړي. په دې دومره امتحانونو کې هغه څه وویې؟ قال وی هغه معاذ الله پناه غواړم په الله پورې چې ما اوس د دې کار نه وساتي. معاذ الله، الله دې نه کړي چې اوس دا کار وکړي. انه ربي احسن مثواي، هغه رب زما دی چې ښایسته کړی دی زه د اوسېدو زما. دې دوه خبرې دي، یا خو د هغه مطلب دا دی چې کوم الله چې را دومره نعمتونه را کړي دي، د کوی نه یې را وویستمه، دا عزت، دا ښایسته ځواني، نو زه د هغه نافرماني خو نشم کولی. او یا دا ووي رب نه مراد دلته مالک دی، چې ښه عزیز مصر یادی، چې ښه هغه عزیز مصر چې زه د هغه قافلې نه واغستمه، زه یې لوی کړم په خپل کور کې، هر قسم نعمت را کو، نن به زه د هغه د ښځې سره زینه کومه. دا درنو خلکو خبرې، د اوچتو مؤمنانو خبرې. انه لا يفلح الظالمون، یقینا نشي کامیاب دی ظالمان. ولقد همت به، او یقینا کلک اراده کړي وه هغې د ده چا زلیخې د یوسف علیه السلام مضبوطه اراده کړی وه چې ده سره بولی عزو بالله بدکاری کوم. وهم بها، او اراده کړي وه د ده، او اراده به کړی وې د هغې لولا ان رأى برهان ربي، که چرته نه وی لیدلی د دلیل د خپل رب. او د هغې د لاسه بچ شو. دې ځای کې بله فایده علما ذکر کوي. الله وایي که دا پیغمبران ما نه وی ساتلی، یوسف علیه السلام ما نه وی ساتلی، دلایل زما نه وی لیدلی، اراده به دم کړی وی. علما وایي دلیل دی چې د زنانو فتنه ډیره خطرناکه ده، ډیره خطرناکه فتنه هغه د زنانو نه الله دی ته مونږ ساتي. خو د زنانه دپاره سړی غټه فتنه ده، که د سړي دپاره دا زنانه ډېره غټه فتنه ده؟ سړي دپاره زنانه دا غټه د دینه، لکه د ښځې دپاره سړی ولی فرق؟ زنانه ته د پردې حکم کړی او نارینه ته نه دی کړی، دا یو وجه ده. سړی په جنۍ په کور کې ناسته ده، هلک د دې دپاره فتنه په اسانۍ باندې نشي ګرځېدی، او هلک ته اجازت ته دی بهر ګرځي را ګرځي، دی هر قسمه کار کولی شي، دی هر ځای ته ځي،
لاس کې مال لاس کې طاقت دی زور دی نو دا چې ډېر طاقت دی نو فتنه دته بیا زیاته ده که کمه ده زیاته ده فتنه دواړه دي د سړي دپاره ښځه او د ښځې دپاره سړی خو د سړي دپاره ښځه لویه فتنه ده په نسبت د ښځې دپاره سړی خداسه دلیلو چې دلیدلی و په دې کې د مفسرینو ډېر اقوال دي چې دا څه دلیلو خو بعض علما ذکر کوي چې د پلار هغه تصویري ذهن کې راغی دا ناشنا خبره بعض مفسرین ذکر کوي ذهن کې د چا تصویر راغی د پلار هیڅ مطلب شو پلار زما پیغمبر او د هغه پلار څوک پیغمبر او د هغه پلار پیغمبر او ته دا ګناه که دې وکړه نو ورته د خپل خاندان به هم خیال ساتي که نه خپلو مشرانو به هم خیال ساتي یا رایادې شوې ورته هغه خبرې د الله چې الله منه کړې د دې نه نو منه شو یا دته دا سوچ رانغې هغې ته خو کلکه د هغې ښه کلکه اراده وه او یوسف علیه السلام الله وساتو كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء دغشان وسات منقارا دديد بارج وارو ددنا بديو بحيائي إنه من عبادنا المخلصين يقينا يوسف عليه السلام داغ بندگانو زمنگ نو چی بچ ساتل شوی دی واستبق الباب او دوانو مندکڑا دروازی دا فائدہ دا فتنون با مند ہوئے مند سبکے مند ہوئے پا دی کارنے کی گئی چیتا دا فتنی بزی کی ناسی ہو اقزی که تاویگی را تاویگی خواهشا که اوه اللہ دی منگ دا فتنو نو ساتی نا دا فتنی دی ریزی نو زم مند اوا وستبق الباب دوانو منده کر خانو دی یوسف علیہ السلام منده خود دیر پارا دا چی سو کی زن بچ کی زلیخی منده آغای دیر پارا جراوی نیسی او چی دا زوان بیان بدکاری نکی دا دسر غٹی ایمان دی شک نیشتی دی که پیغمبران دی حدیث خود یاد دیکھنا عرش تا سوری لاندی چی بودری یو کس چی یو کس تی دعتهم را یو خزلو دعوت ورکو دا زینا ذات منصب و جمال او غد نصب و علم دا خائص و علم دا مال و علم دا فقال انی اخاف اللہ تیزر اللہ نیریکم دور لتکن خزد عزیز مصر خیستا نصب مال عرش دیر یوسف علیہ السلام معاذ اللہ یریکم دا اللہ نا ذكر مغني شكوى وقدت قميصه من دبر او سيريكود او سيريكود اغا قميص دشاد طرفنا قميص ولا طرف دشاد طرفنا سكو سيريكود خديجه كده وليه وشقت سوتوي وقدت الله وقدت قميصه خب عربی کش لولو تا شق اموی لکی و شقت خو قدتی ہوئی ایدیل جواب تا اس تا پرینم که ها ها زکا و قدتی ہوئی قصدن نا کوشیش خدستا بارک اللہ فیک خو نا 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 که مانه تا پری خونو را پیدا کول بگره نی تی بینی مای که تی بینی و قدت و شقت شق پا را بای که آغا سیری که دو تاوی چی پا پلنوالی بانی سیریش و قدت مانه پا اگدوالی بانی سیریش ورا سیری که نه نو دی چی راونی واغا نو دا کمیس پا پلنوالی سیری کی که پا اگدوالی
په وګدوالي به سیری کی د کمیز د غی سیری شو د یوسف علیه السلام سیری شو من دبر د شاده طرفنا والف یا سیدا لدى الباب او وی مندو دواړو خاوند خزی د دروازې سره ګوره علما دلته بله فائده ذکر کوي دا بدکاری نه پټیږي بعضو کسانو ګوره ډېره پخا بدکاری کړي ولیاذ بالله چته یو جنۍ سره چته ولک سره ډېر وخت بعد راښکاره شي خو پټیږي نه بدکاری نه پټیږي ګوره نه لږ سات کې خو صرف هغه یوسف علیه السلام را منډې کړې او دروازې ته راوچې دروازې کولا وکړه څوک ولاړ دی عزیز مصر ولاړ دی په څنګه ځي کې او چې څنګه په عزیز مصر باندې سترګې ولګېدې د زلیخې ما ورته ستا خبره ذکر کړې زنانو مکر صحیح ضروري هغه یو ځوان شعر په کتاب هم لیکو هغه قصه ورته ستا معلومه ده نو د زنانو خو به ځان له مکر دی چې څنګه ولیدو عزیز مصر خپل خاوند ولیدو قالت وی وی ور دومره خیری د زنانه لکه